زما چلیږي، حاکم خو زیما، حکم خو زما نافذي. خلیل پوه شو چې دکی عقل نشته، په دلیل عقلی نه پوهیږي، نو حسی دلیل ورله ورکوي. که ستا خوښي او ستا مرضي او ستا فیصلې چلیږي، زما الله نور د مشرق نه راخیجي، تی د مغرب نه راوخیجو. فبهت الذي كفر كانما القي في في الحجر. داسی حیران شتب ہوئے چاور لپخل کی گٹا خٹا ورکا، دا گران کارو. بادشاہ تا مسئلہ بیانو، بادشاہ سر مناظرہ کرو. بادشاہ وقت سر دو ٹوکو کی فبہت الذی کفر. دین آباد بلد دین لوی امتحان راگے. سورہ انعام کی قرآن ذکر کی اور سورہ مریم کی پلار تا ولار دے. بادشاہ نبات دا امتحان دے پلار تا ولار دے. یا بتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. سورہ مریم. اے بابا جی ولی عبادت کے داغ چاچی نساوری دیشی نسلی دیشی ندرلس فائدہ در کولیشی دی مڑیاوری کا. دا خود ابراہیم علیہ السلام دا پلار عقیدہ ہو. ابراہیم رد کئی یا بتی لم تعبد ما لا يسمع لا يسمع لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. اور سورہ انعام 74 نمبر آیتنا تقریر دے ابراہیم خپل بابا تا ذکر کیگی. یوزائے لنڈ تقریر کی وزلے ورط مشرک و گمراہ و جہنمی ویلی دی. یوزائے یا بتی انی اراک و قومک فی ضلال مبین. ایڈی فتنی را پیدا شکا تخبری کنا توحید تا توہین وی سوئی وی توحید بیانوی خود توہین مکوی. داخل قرآن پلاس دا توحید دا بیان کنم توہین کئی، توہین سپکاوی کئی. نا بھئی نا کہ توہین وے دیتا نو دا اللہ دا خلیل دا ٹکی چی قرآن کی ذکر دی. یا بتی انی اراکا وقومکا فی ضلال مبین. اے بابا زتا اوستا قوم پو سرگند گمراہ کی وینم. گمراہ تا گمراہ ویل کہ توہین دے دا اللہ خلیل کڑے دے. گمراہ تا گمراہ ویل، مشرک تا مشرک ویل، جہنمی تا جہنمی ویل، بدعتی تا بدعتی ویل. کدا توہین دے استاد پیر، استاد زبرگ، استاد استاذ، استاد شیخ نو دا بشوے ہم دے او کیگی بہم انشاءاللہ. انی اراکا وقومک فی ضلال مبین. گمراہی پلارا تم گمراہی استا قومم گمراہان. کوئی نہ توحید بیانوے خود توہین مکوے. نہ من توہین نہ کو، خود توحید نہ دے انکار کو ان کو تردید کو، دا سنت نہ دا باغیانو تردید کو، دا بیدتیانو نہ خلق بچ کو، دا بیدتیانو خباستونا قباحتونا دیل اخکارا کوچی دا غید شرنا دا اللہ دا حبیب امت بچ صلی اللہ علیہ وسلم. کدیل تا ہر یوم ورکے اغسطا مرضی دا. دا دویم ابتلا، دویم آزمائش و امتحان. دریم امتحان دا قوم بوتان ماتول. اللہ دا قوم بوتان خورتا منگوائیو کنا ایداسی وائی دا قوم خدایان رنگول، معبودان زارا زارا کول. دیر گران کار. قرآن ذکر کئی سورہ انبیاء کی
میلی لتو قوم نو ابراہیم علیہ السلام تیوی من سر لاړ شا ابراہیم علیہ السلام ورته انی سقیم زنظم ز بیمار چی قوم لاړ نو دے مندر تراغے درگاہ تراغے دو اویا خدایان پراتو سمرا ابن جوزی وی 72 خدایان پراتو دا دو اویا پیوازی رنگولو ماتولم زور لری تد یو زیارت نا یو جنڈا نشرا کزوری دو اویا خدایان زر کول دا زور لری ابراہیم علیہ السلام راگے فراغ الى آلہتی اور فجعلهم جزازا الا كبيرا لهم لعلهم الیہ یرجعون دا خدایان او باطل معبودان دا قومی ذرہ کڑل ٹکڑے کڑل بے تبر راواغستو دا مشر الہ پوگ باندی کی خودو لار قوم چراغے من فعل هذا بآلہتنا اے خلق را شیخ بلد خدایانو حالو گورے دا زمن دا خدایانو سر دا عمل چاکڑے دے دا کار چاکڑے دے دا فیل چاکڑے دے فوراً خلق پوشول چی یو سڑے دے پدی کلی کی چی زمن دا خدایانو خدای نمانی زمن دا الہو الوہیت نمانی ددی عبادت نمانی آغتا ابراہیم ویلی کی سمعنا فتن یذکرهم یقال له ابراہیم من دیو زوان پبارکی اوریدلی دی چی زمو خدایان پا بدے یادی ددی دولویت تردید کئی آغزوان تا ابراہیم ویلی کی یقالو مجہول دے دا پارا دا تعلیم دا وجید شہرتنا ابراہیم دا توحید دا مسئلی پا بیان دا شرک پا تردید مشہور شوے دے خلقوی آغا دے چی اولیاء نمانی کرامات نمانی زیارتنا نمانی دا اولیاء اختیارات نمانی دا سڑے دے چی زمون خدایانو دا خدایانو خدای نمانی یقالو اور دشمن ہم وی سمعنا فتن زوان دے فتا دے نر دے غیرتی دے بہادر دے فتا زوان توقع اے زوانانو دا زمان ستاسو گمدی زوان نہیں آدی خواہ علماء تفسیر وی فتا کم زوان تو من لا يدعی قبل الفعل ولا يزکی نفسه بعد الفعل زوان آغوی چی کار کولو نمخ کی دعوی نہ کئی دو بکوم دو سی بکوم من با اسلامی نظام رہو من با دی وطن کی دا قرآن و سنت نظام راولو من با داسی اوکو لا یدعی قبل الفعل زوانان کار دا کولو نمخ کی دعویداری نہ کئی کار دا کولو نباد خپل صفتنا نکی لا یزکی نفسه بعد الفعل دا ما اکڑا نا دا اللہ اکڑا خیال مودے بس منگ دا وطن آباد کو منگ دا وطن آزاد کو منگ دا سی کو منگ دا سی کو منگ تا سکڑی سوا دا غلانا تا سکڑی دی لا يدعي قبل الفعل ولا يزكي نفسه بعد الفعل ابراہیم حاضر کے تازوان راولے چرائے وسط سیبا دا چاکڑی
دا چا کړي بل فعله کبیرهم هذا او کړه دې دا کار هغه چا چې تاسو یې یادوي مشر دا ولاړ دی نو ما نه سل تپوس کوي دی کو تک نه تپوس کوي دا خود دی مشر خدای مشر بوت مشر الہ دی پوګه دا تبرم پروت دی دنه تپوس کوي چې دا چا کړي سرکوزی شول اے ابراهیم تا ته پته ده چې دی خبرې نشي کولی اے ظالمانو بی عقلو داغه چا عبادت کوي چې خبرې نشي کولی اوریدل نشي کولی لیدل نشي کولی سہاجت روایی نشي کولی داغه چا عبادت کوي دا مو خدایانو معبودین دي دای زور دی ځان نشي بچ کولی ځان نشي ساتلی جهان بس ساتي تالی دلی په زیارت کې د بابا د قبر سره خوا کې بکسه د چندې پرتې سو تالی ورته لګي چې دا ولی او زبرګ دی او ستا حاجت روا او مشکل کشا دی او تا ساتي نو د خپل زیارت د چندې بکسه دی او ساتي ولی ورته تالی لګوي ولی مداس خاچټی پمن سپغن منجوران ورته کینوي دې تساجد خدای دې ځانو ساتي کنه خپل قبر خپل زیارت خپل غلافونه خپل جنډي خپل چندي دې وساتي کنه ځان لو واقدار نه دې جهان لو بسو واقدار دا ډیره ګرانه خبره ده اسانه نه ده د قام د عقیدی رد عملا دا غي خدایان رنگول ماتول زره زره کول چا خدای ماتول ډیر لوی خبر امتحان دی الله دا جرم وش د دې په نظر کې سزا ورکړي قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم معلوم شوا ثابت شوا چې دا کارون دی ابراهیم ځوان کړي دی نر کړي دی دا د نرانو کارون دی نر او غیرتی کړي دی دل سزا پکار دا ورونه بلکې او دې پور کې وسوځوي اعلان شاه نمرود اعلان کو لرګي را جمع کړي سوک چی ملاقات د بادشاہ لرازی نو پند لرگو دی روڑی سمر لرگی چی سوک دیر روڑی نو بادشاہ با پی دیر خوشحالی گی علماء تفسیر دی پوری لکی کہ یو سڑے با بیمارون آغا با منخت و منلا چی کچری ضروب شما نو دمر پند لرگی با د ابراہیم د سوزولو د پارا وڑما مسافرو بمنختو منلا کمن د سفر نکور لا واپس رالو نه ابراهیم د سوزولو د پارا دمر لرګي بوړو دا منختی بمنلی کیدلی او لرګي را چلی دل یو لوی غرد لرګو جوړ شا اور ورته شا اور پی بل شا دی اور دمر حرارتو چې سوک نږدې نشو ورتلی نو بیا فیصلو شوا چې مناره جوړه کړي په مناره ابراهیم تړې پړې راوګت کړي کله چې اور خطوط شي او لمبي پورته شي نو ابراهیم په پړی را کاغو اور اور تبه ورغورځو خبر یې دا پړې چا نیولې دے یو بادشاہ دے او بل خپل پلار آزر دے چې ابراهیم اور ته غرزولو د پاره پړې را کاږي خپل پلار خپل بچے اور تا ورزو لا الہ الا اللہ دا جرم دو وجه دے چی تڑلے دے احادیث کے راضی علماء تفسیر ذکر کئی دا روایات دنیا پا تاریخ کی دو رزی دا سیدی دا غم چی دا آسمانون زمکو طولو فریختو پکی جڑلی دی زمانی پر تاریخ کی دو رضی کل مخلوقات طول فرشتو فصاحت السماوات والارض ومن فیہن صرف فرشتو نا طولو جڑلو
یو چې رسول الله د طائف نه په وینو رنګ راغی. دا دومره د غم ورځ وه چې صاحت السماوات والارض ومن فیهن. او دویم چې د الله د خلیل د سوځولو د پاره اور بل شوی دی، اور ته غورځوي. صاحت السماوات والارض ومن فیهن، کل کائنات الله ته وجړل. دا جڑا دھرنا دا خدای تسوی ستاسو په اصطلاح کې دھرنا احتجاج دی. یا الله ستا د حلم نه قربان شم، نن ستا د توحید د بیان په جرم ستا خلیل د اور لمبو ته حواله کیږي او ته صبر کې دا اور د دې بلونکو نه چاپیره کې. کربوڑے را روان دے سرسرے او دی اور لپوکی ورکی دا دب پوکو اور اچتیگی زیادیگی نا خودے اغخپل حسد خکارا کئی. نو حدیث کرا دی اقتلوه فی الحل والحرم، دا سرسرے کربوڑے دا پا حل حرم ہر زی چی ملاوشی مڑے کئی. دا اللہ دا خلیل اور لپوکے ورکڑو دا مڑکے چارزی حرم کی ولی دی. وڑا مرغے دا مخوکا کی اوبر آوڑی نیمگڑی ساس کی روڑی پدی اور یا چاہیے پدی اور داغی پدی ساس کی اور نمڑ کی خواغخ پل غیرت خکارا کئی. دمر طاقت اللہ والا ورکا، دمر طاقت دمر زور اللہ ورکا چی ابابیل پا ذریعہ لخکر دا اصحاب الفیل ابراہ اللہ تباک نڈیر زور ورکا دی. بارحال چی دے تڑلے دے فرشتی را روانی اجازت اللہ نواری ربستا خلیل پا تکلیف دے منگ لے اجازت را کچی منگے مرست لوش لار شہر تپوستے ہو کہ چی سوئی آغا سے ہو کہ نند اللہ مشیت اتڑلی شو دا خلیل دا مشیت سارا اتڑلی شو سچی غواری آغا ہو کہ دا غرون ملک راہ دا غرون پیرا جخ کرم نزا خپل کار کوا ہواگانو فرختار آلا سیلے پیوالو زوم دا غرون دا دی کورون تورسو منا زہ دا بارانو فرختار آلا باران پیوالو منا زہ نمبر پا نمبر یو فرختار آتلا اور د تعاون او د معاونت او د مرستی او د امداد پیشکش بے کاو. خلیل د اللہ پیشکش د فرشتوں بارت کاو. چلو بھئی چلو، تمہاری جگہ نہیں ہے، تمہاری ضرورت نہیں ہے. فرشتوں سردار جبرائیل راغے وی چید اللہ خلیل حل لکلی حاجہ سے ضرورت سے خدمت سے کارشتا. اے خلیل اے جبرائیل خپل راغلی کچارا لے گلی دارا تاول ہوئے ایمان تنزل الا بی امر ربی خپل چرتا رات لیش خبری چی اللہ را لے گلے نو اللہ خو خبر دے چی زماو دا اللہ پا منس کی دا چازائے نشتا. اللہ زمانہ خبر دے ما دا زانو دا اللہ پا منس کی بچی خزا قام قبیلہ پلار بادشاہ زان جہان اس ندی منوی نن بتسنگ زماو زما دا اللہ پا منس کی رازی جبرائیل لارشا حسبی سؤالی علمه بحالی. اور دا وظیفہ دادا ابراہیم علیہ السلام وظیفہ دا دنیا سمر لوی مشکل کی او سڑے مبتلائی حسبی اللہ و نعم الوکیل دا کسرت سروی اللہ بید مصیبتون نرو باسی. اور دا دی ساند زمن سارا دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترسید دے
ما تخبل استاذ دعوت داغو استاذ حتی کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری سانت دے دی ذکر و وظیفے. چلو بھئی جبرائیل واپس شا. جبرائیل بھی ما تا پتا و چی تب ما تا امدغ جواب راکے خود دعا ولی نواری دعا ولی نواری تا خطول من ربنا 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 ویلی نن دی خلولی بندہ نن چگی ولی نوے تا دعاو وارا سوالو کا چی اللہ رحمو کی امدادو کی. اللہ خلیل ورتوی بس تپرے دا دعا زوارم حسبی سؤالی علم و بحاری تزا. آپ جا سکتے ہو. علماء وی دا نن دعا ولی نواری وی دا زکا چی دا امتحان دے. کلاس کی طالب د خپل استاد او شیخ نه تپوس کولی شي جی دا سوال دے د دې څه جواب دے. درس کې تپوس کولی شي دا مسئله د دارا ته حل کې د دې سوال جواب راکې. خو ایگزامینیشن حال کې امتحان گاہ کی طالب او سٹوڈنٹ او شاگرد خپل استاد تدا نشي ویلي چی جی پرچه کی دا سوال راغلے دے تو زما استاذ مال د دې جواب وخا. دا خو امتحان دے. امتحان کی دا سوال تپوس بنکے سوال بنکے اس پریدا خپل قابلیت خکارا کا خپل استعداد خکارا کا خپل صلاحیت و لیاقت خکارا کا ہر زے ربنا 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 ویون کے خلیل نن غلے دے زکا امتحان دے اور بل شوے دے. خلیل وی امتحان بتیرو ما امتحان بتیرو نن ربنا نو نن سوال نک. اللہ وی خلیل کا تغیرتی خدا غیرت خطال و مادر کردے. قلنا یا نار کونی بردم و سلاما علی ابراہیم من حکم کوئے اورا یا خود سلامتی آشا پا ابراہیم اور تو غرزید پس کروٹو ناس دے د جنت نمیوی را روانی دی او پور کی دننا دور پلمبو کی ناس دا اللہ خلیل د جنتی میونا لطف اندوز کی گی. دنیا با تماشی کی چنن خلیل پور سوزید خود دنیا والا و مالک خپل قدرتنا خکار اکڑل تاسو وے اور سوزون کے دے. اللہ وی نانا زماد امر پابندے کزورت حکم چیز ما خلیل لب ضرر نور کے ددے اور مجال نشتا چیز ما خلیل تکلیف ورکی. ان امرود را نزدیش کلے چی تماشا د خلیل پا لمبو دور کی اکڑاوی واہ واہ ابراہیم تو دیر کمالات والائے ابراہیم تو دیر لوی سڑے دا دور پا لمبو کی چی بچی خوشالے محفوظی مامونی دا چا اکڑل دا چا طاقت دے دا چا قدرت دے. تبھی زمانی پیر کوئے مرید تبے برید تاو کڑے او دیلی دو زما زور او دیلی دو زما کرامت او دیلی دو زما طاقت او دیلی دو زما دم و تعویز اثر. نا داد اللہ خلیل دے چھ نمرود وی دا چا خلیل وی زما اللہ دا زما اللہ کم اللہ پسر چی موتا پا جنگ وستا اللہ خو میں دیر خواخشا ستا اللہ خو میں دیر خواخشا ستا دا اللہ پا نمبانی سلور سوا غواگانی قربانو مالالوم زبحا کو سلور سوا غواگانی. ابراہیم علیہ السلام اس دور پا لمبو کی دا اس قلاری گی نا دا توحید دا مسئلی چسکا دا سی چسکا دا
ए पजंदान की यूसुफ वही अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाहुल वाहिदुल क़हार। द गटो को बारान की मुहम्मदुर रसूलुल्लाह चगी वही क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। पगर मुशगु बिलाल चगी हुई अहद अल्लाहु अहद अल्लाहु अहद। टुकड़े टुकड़े की दुन की सहाबा चगी हुई ला इलाहा इल्लल्लाह। पलम्बू की खलील हुई अल्लाह अल्लाह। वावरा द ला इलाहा इल्लल्लाह मसला मना खैर दे पदी के रे कदा न मनी सलूर सवाल कद दुनिया दा टोल सारवी कुर्बान की और ज़बह की इस फायदा न के द नमरूद उनके कुर्बानी सो कोई शी 400 वागानी अलाग बादशाह ने दा वागानी बला संगम कुछ अकीदे खराब हुआ शिरकी पाकीदा क्यों इब्राहिम अलैहिस्सलाम वर्तवी दान पकारी कलार शाह दरीस फायदा नश और मुसलमानों कुर्बानी रा रवाना दा तासुब को मंडायानों की खख सारवी अखले खुद दी कुर्बाने न मख की द अकीदी फिक्र के द शिरक न तौबा बासे द ला इलाहा इल्लल्लाह प कलिमा जान पुया के बिया ब कुर्बानी वी कनी लकद नमरूद सलूर सवा वागाने अलाल का आमिलतुन नासिबतुन तस्ला नारन हामिया। तुम कहोगे मैंने इतने पैसों पे जानवर खरीदा माद दुम्र रुपू सारवे वागस्त मालूया कुर्बानी उकड़ा ना ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह न गैर बल हाजत रवा नश्ता बल मुश्किल कुशा मुश्किलात लरिकुल वाला नश्ता बीमारे खकुल वाला नश्ता गैब दान पपटू सीजुनो खबरीदू वाला नश्ता आलिमुल गैब और हाजिर नाजिर हर से मौजूद नश्ता अल्लाह न गैर हमेशा ज्वंदे सूक नश्ता अल्लाह न गैर बरकतुना चौलू वाला सूक नश्ता पदी कलिमा जान पोयरा बिया कुर्बानी का दा कीदा खला का बिया कुर्बानी का कदा कीदा दी नवी कुर्बानी जाया दा अबस मुहम्मद फजूल लकद नमरूद बावीज़ इम्तिहानात व ख़त्मों मा खो वक़्त ख़त्म सलूर ज़िक्र शो यो इम्तिहान बादशाह तहक़ुल द्वेम प्लार दा कौम कबीले तहक़ुल द्रेम द काम कबीले भूतान यड़ंकड़न खुदाया ने मात कर और सलूरम ऊरते वरु दांगल पदी नेम चितावान दे पकी चादी वज दी वक्त पारवी पदी नेम चितावान दे पकी ऊर तो वरदांगम चावी ची जानान दे पकी दी लंबू की द रब रजादा दी लंबू की द अल्लाह खुशनुदी दा लंबी बद मुवहिदीन द पारा अल्लाह गुल गुलजार गर्जे और दी सख्त की अजीबा ख्वान दे एता महसूस करे दे परोजा की चिदा मारे बहुचावा दा जबा बहुचावा और पशीट बांधे प दस्तरखान बांधे ब यख शरबत प्रोत हो खुतब पे इंतजार वी ची अल्लाह इजाजत रा की बिया बे इसकम ची दा अल्लाह इजाजत नी शवीने इसकम दे सख्त की सुमरा ख्वान दो पदी तकलीफ की सुमरा मजावा ता वड़ी खबरी वी जमा उस्ताद पोए द पा गिनी लुई कुर्बाने खो लुई खलक तेरी दा लुई ख्वंदुन नागी खबर दी ए शहीदानो द शहादत ख्वन द जन्नत द नेमतुन द ख्वन नजियात थे जन्नत की ब शहीदान अरमान की अल्लाह बिया मु दुनिया तौलेगा चिस्ता पदी नंग और गैरतु को कुर्बान शु और पदी हाल बिया राशु बिया ज्वंदी शो बिया शहीदान शु दा सख्त नदा दा गम न दे दा लुया राहत दा इंशाअल्लाह बाकी इब्तिलागान इम्तिहानात बाइंदा जुवालू अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु।